نږدې اته میاشتې کېږي چې تر شپږم ټولګي پورته د نجونو پر وړاندې د ښوونځیو دروازې تړلې دي. دلته بادغیس کې د علماو شورا په پرانیز غونډه کې یو شمېر دیني عالمان تر شپږم ټولګي پورته د نجونو پر وړاندې د ښوونځیو د دروازو پر خلاصېدو ټینګار کوي. دوی وایي زده کړه پر نارینه او ښځینه فرض ده او له اسلامي عمارته غواړي څو د حجاب په رعایتولو سره د نجونو پر وړاندې د ښوونځیو بندې دروازې پرانیزي. په هر عرصه کې باید موږ کوشش وکړو چې خپل خوندو ته د آزاد ژوند زمینه برابره کړو. تعلیم او زده کړه دا هم یو د هغو ضروري امور څخه دی. خداوند جل شانه تعلیمي علم او دانش را بر مرد و زن فرض کرده. دوی همداراز وایي د نارینه وو تر څنګ ښځینه هم حق لري پر دیني زده کړو سربیره عصري زده کړې وکړي او ټولنې ته د خدمت جوګه شي. زنانه مکتبونه هم جدا د مردانه مکتبو څخه برته دروازې خلاصي په مخ د زموږ خوندو چې دوی خپل دیني تعلیمات وکړي او په زمن کې د دیني تعلیمات او نور طبي تعلیمات او نور علومي ضروري هم ځان ته کسب کړي. معلمه د شاشه به هاجر بشه دک دست میخونن مشکل شهری نداره چون که جامعه ضرورت داره، جامعه به علم مرد زن ضرورت داره. په همدې حال د بادغیس یو شمېر اوسیدونکي هم تر شپږم ټولګي پورته د نجونو پر وړاندې د ښوونځیو پر پرانیستو ټینګار کوي او وایي عام تاثیر کنن بخونن و جامعه ما فایده داره از گمرایی، از بدبختی، از فقر، از همه چیز انشالله نجات میافیم. یه خانم زحمت کشیده به سنف 6 یا سنف 7 خوانده، اول همیتا باز مونده. اگه به خانه به سنف 12 و 13 پانتون و بعد موثری بعد دکترو بگیره خیلی خوب میشه دیگه. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې اسلامي عمارت تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو په اړه د یوې نهه کسیزې کمیټې له جوړېدو خبر ورکړی و، خو دا چې یاده کمیټه به کله خپل کارونه پیلوي لا روښانه نه ده.